السلام علیکم، زه یم شاهد الله او تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل لرن آی ټي ویت شاهد. که چېرته دا چینل مو سبسکرایب کړی نه وي نو دا چینل به سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن بټن چې دی هغه درنه هیر نه شي. په پرونی کلاس کې موږ د هوم مینیو چې کوم اولنی انسایډ ریبن یا ګروپ کوم کلیپ بورډ هغې موږ په پوره ډیټیل سره ډسکس کړی و. نن به انشاءالله موږ د هوم مینیو چې کوم دویم ریبن دی یا دویم کوم ګروپ دی چې د هغې نیم دی فانټ، په دې کې موږ انشاءالله نن فانټ ډسکس کوو چې په فانټ کې موږ څه کار کولی شو. نو د فانټ فیس چې څومره هم دی هغه موږ دلته چینج کولی شو. د فانټ سایز کې موږ سیواوالی کموالی هم راوستلی شو، لکه د فانټ سایز زه سیوا کولی هم شم، کمولی هم شم. فانټ چې دی هغه ټکسټ زه بولډ کولی شم، ایټالیک کولی شم، یا په ټکسټ باندې څه افیکټ اپلای کوم. نو هغه ټول کارونه چې دي هغه موږ انشاءالله نن په دې فانټ ګروپ کې وایو او په ډیټیل سره به یې ډسکس کوو. نو راځئ موږ راځو نن خپل کار د دې کار دپاره به زه راواخلم څه ټکسټ. فار ایگزامپل وړو موږ دا ټکسټ چې دا ولیکل، زه غواړم چې د دې دا کوم شکل چې دی دا زه چینج کړم. نو شکل د چینج کولو لپاره که تاسو خیال وکړئ موږ چې کله راشو فانټ ریبن ته په دې فانټ ګروپ ته، نو تاسو وګورئ دلته زموږ سره دا د فانټ شکل دی، د فانټ فیسټ چې څومره هم سټایلز دي دلته موجود دي، پراته دي. نو د ټول نه اول به تاسو راشئ دا ټکسټ چې دا به خپل سلیکټ کړئ، بیا به موږ راشو د دې نه چې تاسو کم یو دې ته اپلای کوئ. نو تاسو دا ټکسټ سایز چې دا ټکسټ کم سټایل چې دی دا به چینج کیږي. نو تاسو کتلی شئ چې کم یو دې ته اپلای کوئ نو د هغې مطابق ستاسو ټکسټ چې دی هغه راځي او دغه ټکسټ سټایل چې کوم دی هغه چینج کیږي. فار ایگزامپل موږ ورته اپلای کوو د ایریل بلیک. نو تاسو کتلی شئ چې زموږ ټکسټ چې دی هغه چینج شو، د هغې سټایل چې دی موږ چینج کړو. دغه شان که چېرته موږ وایو چې د دې سایز دی موږ سیوا کړو یا کم کړو، نو سمپل دا به زه سلیکټ کړم، را به شم دلته تاسو لیدی شئ چې د 8 نه واخله د 72 پورې زه د دې سایز چې کوم دی هغه انکریز کولی شم، سیوا کولی شم، یا د 8 پورې زه د دې سایز چې دی هغه دلته ډیکریز کولی شم. که تاسو غواړئ چې د 72 نه دی موږ هم سیوا انکریز کړو، نو د هغې دپاره موږ راځو دلته موږ د ماوس کرسر دا 10 چې تاسو ته ښکاري په دغه کې کلیک کوئ او راشئ دا 10 چې دا ریموو کوي. فار ایگزامپل موږ دلته ولیکو چې زموږ سایز څو پکار دی 120 انټر چې تاسو څنګه پریس کړئ وړو نو در دې نه وروسته ستاسو هغه کوم ټکسټ سایز چې دی هغه چینج شي. دغه شان بیا واپس راشئ دلته د دې نارمل سایز چې کوم دی نو هغه 11 یا 12 دی. مونږ سلیکټ کوو. اوس که چېرته مونږ غواړو چې مونږ د سټپ بای سټپ یا د دې سایز انکریز کړو یا سټپ بای سټپ دی مونږ د دې سایز ډیکریز کړو، نو دا هم مونږ کولی شو. لکه انکریز فانټ سایز زمونږ سره دا دی چې مونږ په دې باندې کلیک کوو نو زمونږ سره به د هر کلیک سره د دې دا سایز چې دی سټپ بای سټپ سیوا کیږي. د دې زمونږ سره شارټ کټ کی هم ده، که د کیبورډ نه تاسو چېرته کنټرول شفټ ګریټر دین وهئ نو زمونږ سره به د دې سایز چې دی هغه سیوا کیږي. دغه شان که ډیکریز کولو کوشش مونږ کوو نو زمونږ سره دا چې تاسو ته کوم ښکاري د سمال سایز کې چې دی نو د دې نه زموږ سره دا فانټ سایز چې دی دا ډیکریز کیږي. دغه شان د کیبورډ نه چې زه کله کنټرول شفټ ګریټر دین وهم نو دا به انکریز کیږي، کنټرول شفټ لیس دین چې کله وهم نو دا به زموږ سره ډیکریز کیږي. نو په کمانډز په تھرو باندې هم تاسو دا انکریز کولی شئ، ډیکریز کولی شئ. دغه شان د کیبورډ شارټ کټ کی باندې شارټ کټ کی په ذریعه باندې هم تاسو خپل ټیکسټ سایز چې دی چینج کولی را چینج کولی شئ. د دغې نه وروسته زموږ سره راځي وړو چینج کیس. په دې چینج کیس کې زه د خپل ټیکسټ هغه کوم کیس چې دی هغه څه کولی شم چینج کولی شم. لکه زموږ سره دا نارمل زموږ چې کوم پیراګراف موږ لیکو یا بوک موږ کوم لیکلی یا زموږ سره داسې اسایمنټ موږ ته اولی شي نو هغه زیاتره زموږ سره په سنټنس کیس کې دا وي چې د پیراګراف اولنی کریکټر چې کوم دی هغه به کیپیټلي دا نور ټول به سمالي. دغه شان که موږ راشو اوس لوور کیس ته موږ دا نوټ کوو نو لوور کیس کې تاسو ګورئ زموږ سره چې څومره هم ورډز دي دا به ټول په لوور کیس کې راشي. بیا زموږ سره راځي افر کیس. نو افر کیس کې به زموږ سره چې څومره ټیکسټ دي نو هغه به ټول کنورټ شي کیپیټل لیټرز ته. دغه شان که موږ راشو کیپیټلایز ایچ ورډ موږ ووایو نو د هر یو ورډ اولنی کریکټر چې کوم دی هغه به کیپیټلي، دا نور ټول چې دي دا به سمالي. دغه شان کنټرول ا کې زموږ سره ټګل کیس دی. په ټګل کیس کې چې کله زه راشم کنټرول ا سره سلیکشن وکړئ، بیا راشئ سنټنس کې دا چینج کیس ته. په چینج کیس کې د ټول نه لاست آپشن چې دی ټګل کیس دی. په ټګل کیس کې به اولنی کریکټر چې دی هغه به سمالي، دا نور ټول کریکټرز چې د ورډ دا به کیپیټلي. نو تاسو کتلی شئ چې اولنی چې کوم دی هغه سمال دی او دا نور چې دی دا بیا کیپیټل دی.
دغه شان کومنګ راشو سمپل دلته یو آپشن دی چې هغې ته موږ وایو کلیر فارمیټ. دا څومره فارمیټ چې موږ دلته اپلای کړی دی که چېرته دا موږ ختمول غواړو نو د دې ځینې دا ټکسټ چې دی دا سلیکټ کړئ، راشئ کلیر فارمیټ باندې کلیک کړئ. چې څنګه تاسو کلیک کړئ نو څومره فارمیټ تاسو اپلای کړی هغه به د دې نه ټول څه شي ختم بشي. اوس د دې نه وروسته زموږ سره دا موږ افر کیس ته وړو زموږ سره راځي بولډ. بولډ څه شی دی که تاسو خیال وکړئ زموږ دا ټکسټ موږ ته اکثر زیاتره ډېر زیات نري نري ښکاري، نو که چېرته موږ په دې کې پنډوالی پیدا کوو موږ وایو چې دا دې لږ غټ غټ ښکاري چې موږ ته صفا کلیر، نو د هغې دپاره زموږ سره راځي بولډ. سمپل راشم دلته دا بولډ سلیکټ کړم نو زموږ دا ټکسټ چې دا بولډ شي. په ایریل بلیک کې به تاسو ته دا نه ښکاري. فار ایگزامپل موږ کیلیبري راوالو نو په کیلیبري کې به اوس تاسو ته ښه صفا پته لګي. تاسو کتی شئ چې د بولډ نه علاوه زموږ سره دا ټکسټ موږ ته څنګه نوي ښکاري. بیا چې کله موږ بولډ اپلای کړو نو د هغې نه وروسته زموږ سره دا ټکسټ چې دا ښه ښکلي کلیر موږ ته شو شي. د دې نه وروسته زموږ سره راځي وړو ایټالیک. ایټالیک زموږ سره دا ټکسټ چې دی دا یو سایډ ته کږوي، نو زموږ سره چې کله موږ ایټالیک اپلای کوو نو موږ به راشو سمپل دا آی تاسو ته ښکاري، په دې باندې کلیک کوئ نو تاسو کتی شئ تاسو دا ټکسټ چې یو سایډ لیفټ سایډ ته داسې کږي شوي. د دغې نه وروسته زموږ سره راځي انډرلاین. اوس انډرلاین زموږ سره که چېرته موږ د دې خپل ټکسټ نه لاندې یو لاین غواړو چې د دې نه انډرلاین راشي نو د دغې دپاره موږ اپلای کوو دغه انډرلاین. انډرلاین چې زه سمپل په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره سنګل انډرلاین راشي، خو که چېرته زما ډبل انډرلاین پکاري یا نور موږ سره د انډرلاین سټایلز پکاري نو زه سمپل د دې نه د دې سټایلز چینج کولی شم. دا ایرو تاسو لیدی شئ، په دې باندې چې کلیک کوئ نو زموږ سره د انډرلاین د کوم لایبرري چې د تاسو ته کولاوی شي په دې کې زموږ سره مختلف انډرلاینز چې دي موجود دي چې کوم یو تاسو خوښ یا د دې نه راغستی شئ. مور انډرلاین هم زموږ سره چې موږ په دې باندې کلیک کړو نو مور انډرلاین هم دلته زموږ سره تاسو راغستی شئ. د دې نه وروسته د انډرلاین کلر دی تاسو دلته راتلی شئ او د انډرلاین کلر چې دی هغه تاسو هم سلیکټ کولی شئ. لکه فار ایگزامپل موږ ورله ورکړو ریډ کلر. د دې هر کمانډ د هر آپشن خپل خپل شارټ کټ کی د لکه موږ راشو کنټرول بی. کنټرول بی شارټ کټ کی ده د بولډ. بیا دغه شان د ایټالیک شارټ کټ کی زموږ سره دا کنټرول آی. د انډرلاین شارټ کټ کی زموږ سره دا کنټرول یو. که چېرته زه کنټرول ای سره دا ټول ټکسټ سلیکټ کړم او کنټرول یو ووهم نو تاسو کتی شئ چې د دې نه هغه انډرلاین چې دی ختم شو. که کنټرول یو واپس ووهم نو هغه انډرلاین چې دی هغه موږ سره واپس راغی. دغه شان که چېرته زموږ سره موږ ورډ بای ورډ خپل سینټنس چې دی هغه انډرلاین کول غواړو نو ورډ بای ورډ به زه څنګه خپل ټکسټ چې دی هغه انډرلاین کوم نو سمپل د دې دپاره شارټ کټ کی موږ یوز کوو چې هغې ته موږ وایو کنټرول شفټ ډبلیو. سمپل که چېرته زه کنټرول شفټ ډبلیو ووهم نو تاسو کتی شئ چې ورډ بای ورډ زموږ هغه سینټنس زموږ هغه کرکټرز زموږ هغه ټکسټ چې دي هغه دلته تاسو کتی شئ انډرلاین شو. د دې نه وروسته زموږ سره راځي سټرایک تھرو. سټرایک تھرو همیشه تاسو که ګورئ زموږ نه اکثره په کافی کې یا لکه مطلب داسې سټه کې غلط شي چې هغه موږ د هغې ورانولو کوشش کوو نو هغه موږ ټول ګنده کړو هغه فیچ چې کوي نو د هغې دپاره سمپل که چېرته موږ راشو دا ټکې چې دی دا موږ ختمول غواړو موږ وایو چې د دې اهمیت دلته نشته، دا موږ صرف ظاهرول غواړو. د هغې دپاره زموږ سره سمپل اپشن استعمالېږي چې هغې ته موږ وایو سټرایک تھرو. سټرایک تھرو چې دا ټکسټ ما فار ایگزامپل سلیکټ کړو زه یم لرن، دا لرن موږ سلیکټ کړو او دا ای بي باندې تاسو ته لاندې دغه لیدی شئ دا لاین نو کله چې دا په دې باندې راغی نو د دې مطلب دا شو چې دا ټکې چې د دیز نه بالکل ختم شو، بلکې ټکې به وي خو زموږ سره د دې اهمیت چې دی هغه بیا نه وي. دغه شان که چېرته موږ راشو تاسو به ګورئ یو زموږ سره یي سبسکرپټ بل زموږ سره یي سوپرسکرپټ. سبسکرپټ موږ H2O فارموله کې که تاسو ګورئ 2 چې دی هغه د H فاوري. که چېرته موږ سبسکرپټ اپلای کوو نو سمپل زه لاندې رالم او دلته زه ولیکم H2O. H2O ما دلته ولیکو نو زه دې ته د H2O فارموله نشم ویلی ځکه چې دا زموږ سره سبسکرپټ ته موږ لا نه دی کنورټ کړی. سمپل دا 2 به موږ سلیکټ کړو او را به شو دا به سبسکرپټ ته کنورټ کړو. نو سبسکرپټ ته کنورټ کولو دپاره زموږ سره شارټ کټ کی هم ده او که چېرته موږ یې د کمانډ په تھرو باندې سبسکرپټ ته کنورټ کوو نو دا تاسو لیدی شئ سبسکرپټ په دې باندې کلیک کوئ نو تاسو کتی شئ چې اوس دا زموږ سره H2O فارموله شو ځکه چې دا 2 چې دی دا زموږ سره اوس سبسکرپټ شو. د دې نه وروستو فار ایگزامپل اکثر زموږ سره د میتس په کوېسچنو کې x سکویر راځي نو که چېرته زه داسې ولیکم x او 2 نو دې ته موږ x2 وایو، داسې ورته نشو ویلی چې دا x چې دی دا 2 چې دی دا د x سکویر دی ولې چې دا موږ سوپرسکرپټ ته کنورټ کړی نه دی. که چېرته سوپرسکرپټ ته زه دا کنورټ کوم نو د دې دپاره به زه سمپل راځم او کلیک کوم به په سوپرسکرپټ باندې. په سوپرسکرپټ چې زه څنګه کلیک کړم نو زموږ سره دا کنورټ شي سوپرسکرپټ ته. که چېرته موږ د شارټ کټ کیز په ذریعه باندې دا سوپرسکرپټ ته کنورټ کول غواړو یا سبسکرپټ ته کنورټ کول غواړو نو سمپل تاسو کتی شئ کنټرول ایکول باندې زموږ سره دا سبسکرپټ ته کنورټ کیږي. کنټرول ایکول د سبسکرپټ شارټ کټ کی ده. بیا دغه شان که چېرته موږ راشو کنټرول شفټ ایکول چې تاسو کله ونیسئ نو زموږ سره دا کم ایکول نښه چې دا د شفټ سره دا چینج شي پلس ته نو کنټرول پلس یا کنټرول شفټ ایکول دا چې کوم دی زموږ سره دا د سوپرسکرپټ شارټ کټ
د دې نه وروسته زموږ سره د سوپرسکرپټ سبسکرپټ نه وروسته زموږ سره راځي ټیکسټ افیکټ چې چېرته موږ خپل ټیکسټ ته افیکټ اپلای کوو نو هغه موږ په کومه طریقه اپلای کوو سمپل دا ټول ټیکسټ چې دا به زه په کنټرول زیډ باندې انډو راشم موږ چې څه هم کړي هغه کار موږ په کنټرول زیډ باندې ریورس کولی شو د هغې شارټکټ کی زموږ سره کنټرول زیډ دی موږ چې اوس راشو دلته دا ټیکسټ به زه سلیکټ کړم که چېرته زه دې ته څه سټایل یا څه افیکټ اپلای کوم نو هغه موږ د کوم ځای نه اپلای کولی شو تاسو دا ای چې دی دا لیدی شئ دې ځای نه موږ ټیکسټ افیکټس چې هغه اپلای کولی شو سمپل دا مې سلیکټ کړل او راغلم ټیکسټ افیکټ ته تاسو کتی شئ که چېرته تاسو لکه مطلب غواړئ چې موږ د تیار ټمپلیټس راواخلو تیار افیکټس راواخلو نو هغه د دې ځای نه تاسو اپلای کولی شئ خو که چېرته تاسو غواړئ چې موږ د په خپله مرضۍ باندې په خپله خوښه باندې یو افیکټ اپلای کړو نو د هغې دپاره موږ راځو لاندې تاسو د آپشن لیدی شئ هر آپشن چې دی هغه موږ ته جدا جدا پروت دی د ګلو آپشن پورې د دې ځای پورې موږ ټیکسټ افیکټ چې دی هغه اپلای کولی شو رالو موږ آوټلاین ته زه غواړم چې زه خپل ټیکسټ ته آوټلاین اپلای کړم نو آوټلاین فار ایگزامپل موږ اپلای کوو په کوم کلر کې بلیک کلر کې زموږ سره ټیکسټ الریډي دی نو موږ به اپلای کوو دلته یلو کلر یا دلته دا ریډ کلر کې که موږ وګورو موږ اوس انډرلاین چې دی هغه موږ اپلای کوو نو تاسو لیدی شئ چې زموږ انډرلاین دا آوټلاین چې دی نو هغه زموږ سره په ریډ کلر کې راغی دغه شان که چېرته موږ خپل ټیکسټ چې دی هغه واپس سلیکټ کړو او موږ راشو موږ وایو چې د آوټلاین سایز یا زه سیوا کوم یا کموم نو زه سمپل د دې نه د دې سایز چې دی هغه سیوا کولی هم شم او د دې سایز چې دی هغه کمولی هم شم نو تاسو لیدی شئ د آوټلاین سایز د دې نه سیوا کېږي او کمیږي دغه شان که چېرته د آوټلاین دا کم لاینز چې دي دا زه غواړم چې دا د سالډ یا ډاټډ وي نو زه د دې نه هم دا څه کولی شم چینج کولی شم تاسو کتی شئ دلته ډاټډ هم راځي راوند ډاټ دی بیا زموږ سره سکویر ډاټ دی دغه شان زموږ سره ډیش دی بیا زموږ سره ډیش ډاټ دی نو چې کوم یو تاسو د دې نه اپلای کوئ نو هغه د دې نه اپلای کولی شئ د دې نه وروسته زموږ سره راځي شیډو که چېرته زه غواړم چې زموږ د ټیکسټ ته دې موږ داسې افیکټ اپلای کړو چې د هغې شیډو دې موږ ته شو کېږي یو زموږ سره د شیډو درې ټایپس دي یو ته موږ وایو آوټر بل ته موږ وایو انر نو که تاسو وګورئ زموږ سره آوټ سایډ ته به د ټیکسټ نه شیډو چې دا موږ اپلای کوو نو موږ به د آوټر نه یو خاص شیډو چې دا سلیکټ کوو چې دا د یا رایټ سایډ ته یا د ټاپ ته یا د باټم ته چې کوم یو تاسو سلیکټ کوئ د دې نه سمپل سلیکټ کولی شئ بیا د دې نه وروسته زموږ سره راځي انر چې دا به د ټیکسټ ان سایډ ته آوټلاین نه ان سایډ ته د دې نه وروسته بیا زموږ سره راځي پرسپیکټیو چې د دې نه بالکل آوټ سایډ ته لکه مطلب یا به شاته یا به افر رایټ ته یا به افر لیفټ ته نو چې کوم سایډ ته تاسو غواړئ نو د دې هغه شیډو چې دا هغه بیا تاسو ته شو کېږي دغه شان که چېرته موږ اپلای کړو فار ایگزامپل موږ رالو دلته پرسپیکټیو کې ورته موږ اپلای کړو چې افر رایټ نو تاسو کتی شئ چې د دې افر رایټ ته دې ځای کې تاسو وګورئ نو دې ته زموږ ته شیډو چې د هغه ښکاري د دې نه وروسته که چېرته موږ وګورو زموږ سره راځي ریفلیکشن موږ د څه لپاره اپلای کوو ریفلیکشن سمپل چې زموږ دا ټیکسټ موږ ته واپس ریفلیکټ شي که چېرته موږ دا اپلای کوو نو تاسو دلته کتی شئ زموږ ټیکسټ چې دی هغه 30% لکه مطلب موږ ته ریفلیکټ شو د دې نه وروسته که چېرته زه لاندې راکوشم نو زموږ سره په دې کې سپیس راځي موږ سره اوس 4 پوینټ اپ سیټ باندې دا موږ سیټ کوو چې لکه مطلب په دې کې به دومره سپیس موږ له ساتي بیا زموږ سره 8 پوینټ دی دغه شان که چېرته موږ بیا د لیفټ نه رایټ سایډ ته ځو دا آپشن چینج کوو تاسو کتی شئ اوس نیم په نیمه هاف ریفلیکشن دی بیا زموږ سره دلته راځي فل ریفلیکشن نو زموږ چې څومره ټیکسټ دی هغه موږ ته فل ریفلیکټ کېږي د دې نه وروسته چې چېرته موږ دا سلیکټ کړو بیا موږ راشو ټیکسټ افیکټ ته ټیکسټ افیکټ کې زموږ سره د ریفلیکشن نه وروسته ګلو ده نو که چېرته تاسو غواړئ چې موږ د خپل ټیکسټ نه آوټ سایډ ته آوټلاین نه هم بهر زموږ سره دی موږ ته ګلو اپلای کوو نو دا ګلو چې ده تاسو ته دې نه سمپل په اسانه باندې اپلای کولی شئ تاسو کتی شئ چې دې ته موږ دا ګلو هم چې دا اپلای کړه سایز موږ د دې غټ کړو نو تاسو ته به د دې هر څه واضح پته ولګي کلیر به درته شو شي د دې نه وروسته که چېرته موږ خپل یو ټیکسټ یا یو ورډ چې دی هغه هایلایټ کوو نو موږ څنګه هایلایټ کوو سمپل زه رالم په دې هایلایټ باندې مې کلیک کوو نو تاسو کتی شئ چې د هایلایټ فین چې کوم دی هغه موږ ته اکټیو شو سمپل چې څومره ځای هایلایټ کوئ هغه ځای سلیکټ کړئ دا موږ سلیکټ کړو دا هایلایټ شو د دې نه وروسته راشئ دا هایلایټ آپشن چې دی دا اف کولی هم شئ د دې نه وروسته که چېرته تاسو د هایلایټ دا کلر چینج کوئ نو هغه هم چینج کولی شئ په دې ایرو باندې کلیک کړئ سمپل د دې نه چې کوم کلر سلیکټ کوئ هغه کلر کې به ستاسو ټیکسټ چې دی هغه هایلایټ کېږي لکه فار ایگزامپل موږ راواخلو ریډ کلر نو تاسو لیدی شئ چې زموږ څومره ټیکسټ دي هغه موږ هایلایټ کړل ریډ کلر کې د دې نه وروسته زموږ هایلایټ آپشن موږ ختم کړو او موږ راشو سمپل دلته هایلایټ چې دی هغه مکمل موږ نو کلر کو هایلایټ په دې مکمل ختم شي که چېرته زه یم چې زه د خپل ټیکسټ لا دننه کم کلر چې دی هغه تاسو اوس لیدی شئ چې زموږ سره کم کلر دی بلیک کلر دی که زه یم چې دی له دې زه یو کلر ورکړم نو د ټیکسټ کلر چې دی زه دې نه چینج کولی شم لکه که موږ سمپل راشو چې کم کلر تاسو دې ته اپلای کوئ هغه کلر ورته اپلای کېږي ما ورته اپلای کړو فار ایگزامپل یلو کلر نو تاسو لیدی شئ چې زموږ ټیکسټ ته چې دی هغه اپلای شو یلو کلر په دې طریقه باندې موږ خپل د فونټ
کوم سټایلز چې دي هغه چینج کولی شو او د فونټ ریبن یا د انسایر ریبن یا د فونټ چې کوم ګروف دی نو دا زموږ سره د هغې کار دی. که چېرته ویډیو مو خوښه شوي وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، بیل آیکن بټن هیر نه کړئ چې آینده زموږ کومې ویډیوګانې موږ اپلوډ کوو نو چې هغه تاسو ته راځي. السلام.